د خیبر ایجنسی بوڑا سب ڈیویژن په سیمه چې کم د جمرود سره تعلق لرونکي د کوم کو کې خیل د راجګال د الوکې نه هغه خلک چې د خپلو الوکو نه یې کاډې کړې دي هغه په ګڼ تعداد کې د فاټا پارلیماني لیډر ایم این اے حاجی نصر خان افریدی سره یوه جرګه وکړه او د جرګې دغه مقصد و چې دغو لا د جمرود د شوکت په سیمه او د پېښور د مختلفو سیمو کې چې کوم ژوند او زندګي دو تېروي دو لا ډېرې ستونزې او مشکلاتونه رودرومي په دغزوی کې د قوم کو کې خیل سره تعلق لرونکی یو ستر مشر چې هغه د خپلو ستونزو په متعلق باندې څه خپلې خبرې داسې کوي. مونږ د قوم کو کې خیل دا مطالبې دي چې کوم مراعات ټولو قبایلو ته میلاو شوي دي چې هغه کو کې خیل ته میلاو شي په هغو کې برای نام میلاو شوي دي وسره میلاو شوي نه دي. قوم کو کې خیل د تیرو اوسیدونکي چې کوم متاثرین خلکو مونږ د مطالبې چې یو خو مونږ راشن روان وو و هغه راشن د لږو کسانو شوی وو هغه یې اوس رپسې بند کړ جی بل چې جنسو ته کوم کو هغه میلو ویل شیونه هغه شیونه مونږ له نه یې روکړي مونږ جی مونږ ډېرې مطالبې وو یو شی مونږ ته نه یې میلو شوی جی مهرباني دا وشي چې مونږ لا خپل حق روکړه شي. د قوم کو کې خیل چې کومه جرګه وشوه دو د حکومت نه دا مطالبه وکړه چې د مونږ اندراجونه هم بند شوي دي راشن یې هم بند شوي دي و د مونږ سره چې حکومت څومره و دې کړی دي یوه یې هم نه دو ترسره کړی د قوم کو کې خیل مشرون دا ویي چې حکومت لا پکور دي چې د مونږ په هول باندې رحم وکړي. کیمرامین وقار افریدی سره محمد فاروق افریدی خیبر نیوز باڑا خیبر ایجنسی.